دا دعا کوا چې خدایا تانه تا کچرو تا اسپتال ته می ضرورت م پېښ. دا دعا هر ځای ته چې ورشي شرمخان پکې ناست چیچی خوری دی فناکی دی. دا کم چې لږ ښه دی دا د ګیدړ رونه دی. ګیدړ د دوبي په نیل کې وغورځېد تک شین شو چې ځان ته یې کتلي چې بیړه غرکه شه اوس خو زه شین شو. ګیدړان به مې هم خپل ځان سره نه پرېږدي او کوم به څه په لاره روان دی کارغه په مخه ورغلی ویل ماما په خیر خیر شه ویل بس خوریا ډېرې بدې چارې مې وکړې اوس مې لباس بدل کو حج ته روان. که خیال وکړي دوی چې د دې خپل عادت نه پرېوځي بیا ګیره پرېږدي چې ګیره دې سپینه شي او پرېږدي نو په بم ولګي نو اوسې که پرېږدي نو په تا څه. کارغه ورته وایي چې ماما چې ته دومره ښه شوې ته خو کارغان خوري زمزم حج وی راځه خوریا چې مخکې تللی دی چرګ په مخه ورغلی ماما په خیر جوړ تکړه دا ولې ویل خوریا ډېرې بدې چارې مې وکړي اوس مې لباس بدل کو حج ته روان. ویل ماما زم در سره ځم په لاره ګیدړ مخکې او چرګ او کارغه ورپسې شپه پې راغلې ده یو سوري ته ننوتې دي چې څه شی مون وخوري په دې کې به شپه تېره کړو نو سهار به بیا ځو چې ننوتې دي نو ګیدړ وایي چې مام خوریو نو وایي زه خو به اوده شم او تاسو لمبر په لمبر څوکۍ کوئ چې سوکران شي. وی ډېره ښه کارغه وی اول څوکۍ به زه وکړم چرګ اوده شوی دی. کارغه ته ویل چې خوریا راشه که نه په دې پنجو زما په دې خپوم زور کوه خبرې به کوو شپه به تېرېږي چا ورته رانږدې شوی دی. ورته یې خوریا یو تپوس در نه کوم خو که جواب دې رانه کړو نو مرګ دې ځای دی. ویل ماما وایه وی دا توروالی په تاسو کې د کوم سن نه را روان دی. هغه وی ماما والله که زه خبر یم خو خدای داسې پیدا کړي. ویل بس جواب دې رانه کړو غړپ خوله یې وراچولې خوړې. چې څه ساعت تېر دی چرګې را پاسولې چې خوریا پاسه ستا د څوکۍ نمبر دی. وی ډېره ښه ده دا کارغه څه شو داسې بار لګتلی دی چې چرګ رانږدې شو چې خوریا وی ها وی زما په دې خپوم داسې په دې پنجو زور کوو خبرې اترې به کوو شپه به تېرو خو یو تپوس در نه کوم که دې حلو نه وی نو مرګ دې ځای دی. وی ماما څه تپوس بس غړپ کړي دي هغه هم.